د خپل در نه د یار در ته د یار در نه راځي بیرته د خپل در نه د یار در ته د یار در نه راځي بیرته د عمر موندل آسان دي په دې دوو کوڅو کې ګرځي یار ته لستوڼی ورکوي منګل دننه ساتي په داسې وخت کې زه د چا د زړه پالنه وکړم ته چې په ګور مغزي زمونږ په کوڅه تېره شولې والله که زه دې په شپېته کاله پوښتنه وکړم او د اباخیل صاحب دوه شعرونه یاد ته راځي جانان په هر معیار پوره د خو کمی یې دا دی جانان په هر معیار پوره دی خو کمی یې دا دی لکه د کلي خان د زړه کور ته ورنه پرېږدوي زړګیه رابشي ګودر ته جینۍ لارې سارا ایلی کمري هم جزیرې ته چکر نه پرېږدوي جانان په هر معیار پوره دی خو کمی یې دا دی لکه د کلي خان د زړه کور ته ورنه پرېږدوي زړګیه رابشي ګودر ته جینۍ لارې سارا ایلی کمري هم جزیرې ته چکر نه پرېږدوي مننه خپل مات ګوټ کلام ته راځو ځوانان ناست دي د هغوی دپاره یو دوه شعرونه دي اوس چې رپېږمه دردېږمه او تبه مې ده اوس چې رپېږمه دردېږمه او تبه مې ده دا مې د اس په شان سرزوري سره زور کړی دی اوس چې رپېږمه دردېږمه او تبه مې ده دا مې د اس په شان سرزوري سره زور کړی دی لاس مې سوی د ملګرو بیا به پام کومه تیر ماسخوتن مې د یوه ستوري سره زور کړی دی مننه اوس چې رپېږمه دردېږمه او تبه مې ده دا مې د اس په شان سرزوري سره زور کړی دی لاس مې سوی د ملګرو بیا به پام کومه تیر ماسخوتن مې د یوه ستوري سره زور کړی دی غزل ته راځو جي غزل مطلب انګار صاحب یار د غیرو په حساب شو په پردو کوڅو کې ګرځي زما مرګ ته چې پسخیږي د هغو کوڅو کې ګرځي یا به سر ورله څوک مات کړي یا به دی چاله سر مات کړي چې یو روغ په نیمه شپه د لیونو کوڅو کې ګرځي ارمانونه مې ظلمي دي ستا د یاد خاپیری پیغله ارمانونه مې ظلمي دي ستا د یاد خاپیری پیغله زړوره د بې نرخه د ظلمو کوڅو کې ګرځي او ګریوانونو ته پام وکړئ خپل عمل د لارې مل شو نن چې غیر لکه پښتون د پښتنو کوڅو کې ګرځي د یار در نه د خپل در نه د یار در ته د یار در نه راځي بیرته د خپل در نه د یار در ته د یار در نه راځي بیرته د عمر موندل آسان دي په دې دوو کوڅو کې ګرځي د خپل در نه د یار در ته د یار در نه راځي بیرته د عمر موندل آسان دي په دې دوو کوڅو کې ګرځي